را لاندې سپینې تورې دې ځلیږي، ځکه ریږدي له هیبته پښتانه سپاره تیریږي. پښتنو مرکه پنډه انتظار یې کشران کړي، وایي څوک به موسی مشر چې بیا دا کاروان روان کړي. د میړو نیکو په څیر نن په خپل لاس مامور جهان کړي. د پلرو ښکلی وطن مو په همت سره ودان کړي. په ایرو پټ اور تازه کړي، سیلمبې یې داسې پورته چې د ستورو سپینې سترګې برېښوي د مځکې لور ته. سپاره پلي لویو کم ټوله، سپاره پلي لویو کم ټوله، منتظر د زیارت خواته چې به زموږ د ملت واګي وسپارلی سي وچاته. مشران د زیارت خوله کې ګوري یو د بل سلاته، صابر شاه فقیر ښکاره سو خول یې راوړ احمد شاته. د غنمو وږی خولو وې ټومبه د ده په سر کې، مشرانو پرې امین کړ څه چې و په دې محضر کې. د زیارت د شاوخواته ډمامې او نغارې سوې، دور دور د احمد سو د زلمیانو دا نارې سوې. د ټوپکو ډزهار دی پښتني تورې تیرې سوې، د غلیم د زړګي مراندې هم له دې خبرې پرې سوې. احمد شاه په احترامو ډېر ولاړ و احمد و صابر شاته. احمد شاه په احترام و ډېر ولاړ و صابر شاته. صابر شاه په خورا مینه دا ویل و احمد شاته. تخت و تاج دی مبارک سه د پښتون ټبر زلمیه، دا ملت دی پتال ورسی پر غلیم سی بریالیه. ستر واکمن سوی د دې خاوري رب دی ستر لره زمریه. د ولس په غم شریک سه ملت ویش کړه ننګیالیه. یو ګړی غفلت ونه کړې واقع ستا دی له دې پسه، په دردو یې ځان خبر که لاس دې مینځه له هوسه. دا ملت سپینه صفحه ده ستا اعمالو ته به ګوري، ټول بې روحه یو جسد دی څه سودا که ظاهر شوري. بې درمانه پروت رنځور دی دارو وروړه تر ده پوري، په همت یې پاڅوه ژر د زاړه عظمت په لوري. استعداد لري خو چې مربي ورته پکار دی، تش پکل چې وي له تا نه نور ایرو کې پټ انګار دی. نور د هیڅ شي کمې نسته خو تنها چې تربیه سي، په ملي روح ژوندون وي له تقلیده بېګانه سي. یو د بل په غم شریک وي له نفاق څخه ګوښه سي، خپل ځان وپېژني هسي چې پر ځان باندې تکیه سي. اوس نو ستا ولاس ته ګوري ملا دې وتړه احمده، د خپل قام په خدمت پاڅه مرسته غواړه له احده. خدای خو ته د دوی واکمن کړې مګر تا ته فکر بویه، مشرتوب نه دی اسانه وظیفه ده ډېره لویه. خوار بډای ته یو شان ګوره، هیڅ فرد کم نه وي له زویه.
لوړوي دي رب هر وخت کې د غریبو زړو له رویه. ارامي د ځان مه غواړه، عیاش نسې هلاکت دی. ستا سرور استراحت ټول په آرام کې د ملت دی. خوب پر ځان باندې حرام که چې ملت آرام بیده سي. ځان کړه وږی دې دپاره چې افراد ټوله ماړه سي. له مظلومه ځان خبر کړه چې له ظلمه ازار نسي. بې وزلانو سره ښه کړه په هر څه چې یې زړه ښه سي. ملت چې قربان نه کړې د یو څو تنو دپاره، سخت باز خواست به درڅه وسي. بیره وکړه له قهاره. د نیکونو امانت دی په سرو وینو ساتل سوی، چې ضایع نه سي له تانه نن و تا ته سپارل سوی. په زرو مړونه جار سوي، وړیا نه دی ګټل سوی. لوړ عظمت او تمدن یې په دنیا کې ښودل سوی. له هغو سوله راپاته لیسې غړه چې ستا وار دی. که ته سم وې په هر وخت کې لوی څښتن دې مددګار دی. تبریک وایاست دې زلمي ته د پښتون قام مشرانو. لاس مو یو کئ سره یو سئ، کوشش وکړئ شنو زمریانو. خپل وزر سره نږدې کئ چې غافل نه سئ زلمیانو. چې تر تاسې و ډېر پاته او تل زموږ په ننداره وه. اوس تر موږ تللي پر مخ دي که څه دوی بې لاسو پښه وه. آبادي د مملکت مو په دې وږي ده چې ما نن پاس په سر کې دی ټومبلی د ښاغلي احمد شاه. له خپل ځانه ځان پوره کړئ، احتیاج مه کړئ د بل چا نن. پرون هر څه چې وتېر سوه فکر بویه د سبا نن. که نفاق له منځه ورک وي تاسې ژر په ژر لوړېږئ. په ملي وحدت زامنو و مقصد ته به رسېږئ.